یار دین محمد ما شام خبر نن سبا د دیولون غوژنی س سوکا وای سوکا یار د دیولو غوژون است خوله خو نست سی او چاته وای یار دین محمد از مری دی په پنجره کې نو چادر سغلا کړی دی او مری به سوغلا کوي اغه ما مر سره وستلو په سلور 15 کسانو میرا وستلی نه دی غټ کنټینر مې ورته نیول او په کنټینر کې میرا وسته یا خطرناک شی دی خطرناک شی به سوغلا کوي هم به او ته ودل ګوره پورته پورته یا چیرې دی پنجره کې دی دی محمد از مری دی یار نستا زمری نستا او اغه ما شام دی کیسه ولا قرار می زس راوتله ما د پنجره تاله می خلاص کله زمری می خلاص لکه سړی دا خطرناک شای دی دانو سوک غلا کوي او ما بندر ګران سړی سب بدا کور مور کې وګرځي سب تیبت برابر سینا ش ساتي بیت ور برابر ولای نه او تیبت وس نو شس ولای ورسه وس نو پورم ورکا ته چیش پور یار بیا د چیشغه مباوای د چیش پور ته ورسه کله ګرد په سر سر راخسته دی کله بیا څنګه پر سر راخسته دی ها وا تو لاس دول سپینزل لاس کوسانه خړل دی سو وای او بس کله وس ګرد را روان دی وس نو زور ته وایم اسی دین محمد پر ازا ورور تعالی اخلاص ور لکړی ولا زمره په سره کې اخلاص لکړی ولی هغه د دیواله وشتې دی په کلی کې وس پینزل شل کسان خړل دی یار دا بس چم کو یار دا خو ما د غیله کړو یو ته وسو چم وک یار سچم او تا ول اخلاص لکولای نو ما د غی اخلاص لکی سړی دا نو دغه خطرناک شی دی سوک سوک به نه وړي هغه د خلک خړل دی یار نو خو داغه کیسه د خلک خو نه خلک نه وړي خو خلک په سرو وتلې د خلکو نه پس ور وکړل انا ته ما دا بس چم کیږي ولا دا به نو زه سو وایم یار یار بار ملک یو اویزم یو اویزم نست سی را وایست از بولار سم سی وت شته جما بل بار ملک اویزا ستای واره د دې کلی ووزه کیسه خالته ده چې تای واره تر دې کور ووزه هغه کلی ګرد را ټول سوی دی کله شاو خار ګر را روان دی و زانو ته ټینګوا زمرای او تو دا به ګرد سر دغه یاره وسې چم را سره وکست خلیم تر دا کلی وباسي یاره کلی ملی نستا بایی دا دزار غڑا پا تیره تا چیر زی یارا تا سکایی چیز دی سر شوره مزک زین دا زان باسا ما یارا دا کلی والا می خراپه یارا بس که زان باسی بس وسی علا باسا دا کونی سا زان باسا کنی زمره دی علات بدی بیا خراپی زم زان باسا یارا چی و باسا نو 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 زمره را و دی پنجره کې علاقه خو پنجره دې مرته جوړه کړې ده دخ کړې ده خو تاله ورو لګوا دوی شوق پکې وای زما کور ته غل نه راوړي مطلب غل راوړل دوی به سره پری کې ابرو زما د غب کوله او ابرو ماشا مې پنجره خلاص ور لکړې ده ورور زمرای سي د پنجره وتلې تر دیوال شوټ بیا وښته دي ګرد کله ورور سره در په در کړې وز بل د سره م ګوري وز بور سره ګوري وز به حساب دی مور کوي راځه سی ورته ګوري دی ګر سره زی په کومه خوا راځه